منګ قوت یوازنه قوت زمنګ په ملی وحدت کې ده. اگر ما امروز در افغانستان وحدت ملی خود قائم بسازیم و همه افغانا در یک پلیتفارم من حیث برادر و خواهر جمع شوند و دست به دست هم بتن و به نیت ای که کشور ما امروز آزاد است، مستقل است و ما کشور خود در بین کشورهای جهان به پای خود استاد بکنیم، امی وقتش است و زمینه مساعد است. و ما از امی جباز هم به مخالفین سیاسی خود از امی میکروفون و از امی ستیج امروزی صدا میکنم که اونا هم مخالفت سیاسی خود کنار بگذارن و به کشور خود برگردن. ما همیشه اعلان کردیم، باز اعلان میکنیم، سرحدات افغانستان، فضای افغانستان تماما بروی مخالفین سیاسی ما باز است. هر کس میتونه بدون کدام خوف و خطر در یک فضای امن به کشور خود برگرده و با برادرای مجاهد خود که امروز در رأس قدرت هستند شانه به شانه در ترقی از این کشور سهم فعال بگیرند. هیچ کس نخواد بود که پیش روی از اونا ایستاد شوند، بلکه ما همراهش همکاری خواد کردیم. وطن ما بعد از جنگ 40 ساله که در این کشور گذشت، امروز به تداوی و مرهم گذاری ضرورت داره. افغانستان عزیز ما که صدها و هزارها زخم برداشته در این 40 سال، امروز به این ضرورت داره که تمام زخم‌ها و خونریزی از این بند شود و یک افغانستان سالم و یک افغانستان مترقی را به وجود بیاره. په دې لار که زمونږ خواهش، زمونږ تمنا و توقع هم د دنیاوالو نه، لغربی ملکونو نه، بلخصوص زمونږ د منطقې او له ګاونډۍ ملکونو نه، دا دی چې د افغانستان په ثبات، د افغانستان په آرامۍ کې، د افغانستان په اقتصاد کې مثبت قدمونه کیږي او دا به د ټولو په خیر باندې وي. افغانستان که آرام و زمون گاوند با آرام وي، که افغانستان که خدای نخواسته ور بل او مشکلات و زمون گاوندان به هم ترین آرام نوي. راځي چې لاسونه سره ورکو او افغانستان یو آزاد، یو مترقی افغانستان جوړ کړو. افغانستان نن د جغرافیایي لحاظ نه د جنوبی آسیا او د مرکزی آسیا ترمنځ یو پول دی که په افغانستان که امن وي، امان وي، او افغانستان که وضع حالات برابر وي، جنوبی آسیا او مرکزی آسیا سره وصل کېدلی شي. او نن ورځ دې ته ډېر ضرورت دی د دې منطقې ملکونو ته، بلخصوص زمونږ ګاونډیانو ته، مرکزی آسیا کې او جنوبی آسیا کې، چې خپل اقتصادي هغه منافع چې موږ سره مشترک لرو دې ته وده ورکړو، یو د بل په همکارۍ باندې راکړه ورکړه تجارت سره شروع کړو او مخته یې بوسو. نو په دې ارتباط باندې د موږ له ګاونډیانو دا خواهش دی چې د افغانستان په ثبات کې، د افغانستان په سوکالۍ کې مثبت رول ولوبوي. موږ له خپلو ګاونډیو نه، بلخصوص له ایران، پاکستان نه، په دې باندې منندوی چې دوی زموږ په میلیونونو مهاجرو ته ځای ورکړی دی او د دوی قربانه دي. خو په دې وروستیو کې کوم حالت چې زموږ په مهاجرو باندې زموږ په ګاونډیو ملکونو کې راځي، دا هم د زغملو نه دي. موږ په دې خپلو دوستو ملکونو باندې غږ کوو او دا په زغرده ورته وایو چې زموږ له مهاجرو سره چې په ګاونډیو ملکونو کې دي او د نړۍ په نورو ملکونو کې دي، په هغه بین المللي معیارونو چې د مهاجرت دپاره دي، هغسې رفتار ورسره وکړي. مهاجرین بې ځایه ونه ځوري. هغه مهاجرین چې هلته قانوني د استوګنې اسناد لري، بندیخانو بې عزتۍ نه لاس واخلي، ځکه دا د عوامو خلکو په فکر کې، د مهاجرینو په فکر کې نفرت زیږوي. نن تر څو چې زمینه د مهاجرو ته مساعدېږي چې بیرته افغانستان ته راوګرځي، زموږ خواهش بلخصوص له ګاونډیو ملکونو نه، بیا د پاکستان نه چې دلته سفیر صاحب او ډیپلوماتان موجود دي، زموږ د ورورګلوۍ خواهش همدغه دی چې زموږ له مهاجرینو سره اسلامي، اخلاقي او په ملي معیارو د مهاجرت باندې هغسې رفتار وکړي چې له کوم انسان سره لازم دی او کیږي. او په هر ځای کې د دوی له ځورولو نه
د دوی له ربړونو نه د دوی له بې عزتي کولو نه ډډه وکړي. همدارنګه په ایران کې کوم زموږ مهاجر دي او په نورو ملکونو کې ترکیه او نورو کې زموږ جدي خواهش دا دی چې له مهاجرو سره هغه رویه وکړي چې د دوی د شان لازم دي تر څو چې زمینه دې ته مساعدېږي چې زموږ مهاجر بیرته افغانستان ته راوګرځي خپل وطن خپل ټاټوبي کې ځای په ځای شي. بله موضوع دا ده چې هر ملک ځانته مشکلات لري، ځانته داخلي ستونزې لري چې البته هغه په خپل ملک پورې ارتباط نیسي او باید په داخل د ملک حل سي. 40 سال بالای ما جنگ تحمیل شد، اینجا شوروی آمد، 10 سال تیر کرد، بعد از او امریکا و قوتهای ناتو در افغانستان آمد، 20 سال در افغانستان سپری کرد. مگر ما در مقابل تمام از این مشاکل اشغال جهاد خود دوام دادیم، مقاومت کردیم تا وطن خود آزاد ساختیم. امروز لله الحمد در افغانستان صلح است. هر کشوری که در بین کشورشان مشکلات است، مشکلات امنیتی و اقتصادی است، اونا باید کوشش بکنند تا مشکلات خودشان حل بکنند و از تهمت‌های بیجا و از مسئولیت به گردن دیگر انداختن این راه حل نیست. هر کس باید کوشش بکنه تا اقوام خود، مردم خود راضی بسازند تا در مقابلشان مخالفت نباشه. امروز در افغانستان چرا مخالفت نیست؟ چرا جنگ نیست؟ به خاطر از اینکه امارت اسلامی تمام ملت خود خوش ساخته، تمام ملت در عقب امارت اسلامی افغانستان استاد است و اگر خدا نخواسته جای مشکل پیدا میشه، ما فوراً کوشش میکنیم که از راه مذاکرات، از راه صلح، از راه تفاهم و مشکل حل بکنیم. به می طور خواهش ما از کشورهای منطقه هم ای است که مشکلات داخلی خود در بین خودشان حل بکنن، نه ای که به خاطر خوش ساختن بعضی قدرت‌های بزرگ و خرد اتهامات برای کشورهای دیگر و همسایه‌های خود وارد بکنن. ما همیشه به صریح، به الفاظ صریح به جهانیان اعلان کردیم که افغانستان هیچ وقت در هیچ کشوری از دنیا فعالیت های غیر قانونی را اجرا نکردند، به ضد امنیت کشورهای دیگر فعالیت نکردند و بعد از این هم ما کسی را اجازه نمیدیم که خاک افغانستان علیه کشورهای دیگر بالخصوص کشورهای همسایه ما استعمال بکنند. مشکلاتی که در هر جای است، در هر جای باشه، البته ما حاضر هستیم اگر به ما ضرورت باشه من حیث برادر، من حیث یک همسایه خوب و نیک، من حیث یک برادر مسلمان در حل مشکلات از اونا اگر از ما کار گرفته میشه، ما حاضر هستیم که مشکلاتشان حل بکنیم. بناً انتقادات در هر جا و در هر محفل و در هر کنفرانس و اتهامات بیجا به مورد این سبب عظیم میشه که خدا نخواسته روابط بین کشورها تیره شود، روابط بین کشورها خراب شود و این به نفع یکی از ما و شما هم نیست. بیاین اگر اروپا در بین خود زندگی مسالمت آمیز کرده میتونه و کرنسی واحد دارن، پول واحد دارن و بدون پاسپورت و ویزا یکی به کشور دیگر رفته میتونه، چرا کشورهای ما با کشورهای منطقه، با آسیای میانه و آسیای جنوبی ما نمیتونه؟ میشه، یه امکان داره، خوی در صورتی است که چیز اخلاصی که ما نشان بدیم از طرف کشورهای دوست، کشورهای همسایه هم امی اخلاص نشان داده شود. امروز زمینه از این مساعد است، انشاءالله حکومت ما، امارت ما به این متحد است که با کشورهای همسایه و بالخصوص با کشورهای منطقه رابط خوب و حسنه داشته باشه و رابط تجارتی و اقتصادی قائم داشته باشه و همچنان رابط دیپلماتیک داشته باشه. هر کشوری که، هر ملک، هر وطن که یو قدم مکتب دوستی که روانده کیگی، منگ ورته دو و دری قدم روانده کیگی. در زمانگ پالیسی در غوارو چه رو دنیا وار سر پا مسلام تامیز در توگه بنده جوند سر او که پا دی منطقه که کچم را گردوڑی وی، ناخوالی وی، جنگونه وی، مشکلات وی، دا پا نور بنده هم تاثیر که وی. زمانگ در گاوند ملکونو طول سیاسی و اقتصادی حالات پا افغانستان بنده هم تاثیر که همداسې زمونږ حالات په ګاونډیو باندې دا تاثیر کوي. د
د دې لپاره چې دا مشکلات سره حل کو دا کېدلی شي د تفاهم له لارې د خبرو له لارې د ناستې له لارې د دوستۍ په فضا کې دا کار وکړو او دا د انتقاداتو له نه کېږي چې خلک د سټیج په سر باندې جګسي او انتقادونه وکړي مختلف اشکال او مختلفو دغه باندې دا فضا نور هم تاریکوي نور هم سره خرابوي نو زما خواهش دا دی چې زمونږ دوست ملکونه زمونږ ګاونډیان د منطقې ملکونه بالخصوص غربي نړۍ له هغو منفي تبلیغاتو نه چې نن یې زمونږ د خلکو خلاف شروع کړی ده او زمونږ د خلکو د وطن خلاف یې کوي لاس واخلي او مثبت قدمونه کېږدي په دې کې منفي ګرایي پرېږدي مثبتې خواته راسي تر څو چې افغانستان یو پر امن افغانستان وګرځي په خپلو پښو باندې یو درېدلی افغانستان واوسي یو سوکال افغانستان واوسي ورونو د دې زمینه مساعده ده لله الحمد نن موږ څه خاص مشکل نه لرو وطن آرام دی صلح پکې قایمه ده د دې په خاطر باندې چې آینده هم موږ په یو ښه صورت په یو ښه شکل باندې ژوند وکړی سو د اسلامي امارت غیږ خپلو مخالفینو ته هم خلاصه ده خپلو ګاونډیانو خپلو د منطقې ملکونو ته هم خلاصه ده چې موږ وکولی سو له هغه معیارونه چې د دوو ګاونډیو د دوو دوستو ملکونو په منځ کې دغه په سلسله باندې مخته سره ولاړ سو نو افغانستان لله الحمد نن د بهرني سیلانیانو دپاره یو امن ځای دی او زمونږ امارت هم په جدیت سره کوشش کوي تر څو دوی ته زمینه د نورو تګ و راتګ هم ورته مساعده کړي او افغانستان داسې او افغانستان موږ سبا ولرو چې د دنیا خلک دلته د سیلو ساتري او سیاحت دپاره راځي بالخصوص دا څلوېښت کاله کې چې کوم جنګ کوم مشکلات دلته تیر سوي دي وګوري چې د افغانستان جغرافیه باندې څه تیر سوي دي د افغانستان په تاریخ کې څه دي په څه شکل باندې دغه سوي دي دا د دوی دپاره به یو زمینه انشاءالله الرحمن مساعدېږي مونږ له یو ځلې بیا وایمه چې د خپلو ګاونډیو سره د خپلې منطقې له ملکونو سره د ښې دوستۍ ښې ورورولۍ ښه تجارت ښه اقتصاد په ارتباط باندې ورته ژمن یو غواړو چې له ټولو سره د دوستۍ او د همکارۍ یوه روحیه او دغه ولرو خواهش مو له دوی نه هم دا دی چې دوی هم په همدې روحیه باندې له موږ سره مراوده وکړي